د دوشنبه په ورځ د حزب اسلامي مشر په ننګرهار کې یو لوی غونډه ته په وینا کې اوسنۍ پارلمان د سوداګرو غلو او قاتلینو کور وبالو له خلکو یو وغوښتل چې نور په داسې خلکو باور ونه کړي. متاسفانه نن افغان لس په خپل پارلمان شرمیږي. په دې پارلمان شرمیږي د ډیرو وکیلانو په ویناو سرګندونو اظهاراتو حرکاتو سکناتو باندې چې ګوري او ویني سترګې ټیټې اچوي، د شرم او پیغور احساس کوي. پارلمان نن د وکیلانو د پیر پلور په مارکیټ بدل شوی. دا پارلمان بدل کړي، صالح اسلام او هیواد او ملت ته ژمن وکیلان ولېږي. په ولسی جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازي ظاهر قدیر په یو خبري ناسته کې د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د کړو څرګندونو په خبرګون کې هغه ته د غل ټوپک سالار او قاتل خطاب وکړ او له هغه وغوښتل چې د پارلمان په تړاو دی د خپلو کړو څرګندونو له عمله له ولس نه بخنه وغواړي. تیره ورځ انجینر صاحب ګلبدین حکمتیار د ختیځ ولسونو ته په وینا کې په ولسی جرګه کې د ولس استازي غله داکوان او پردیپال یاد کړل چې برعکس غل ډاکو ولس وژونکی د کورنیو جګړو سرسالار په خپل حکمتیار وو او دی او باید د خپلو ناسمو سرګندونو په تړاو دی له ولس بخنه وغواړي. ښاغلی قدیر وایي هیواد ته د ګلبدین حکمتیار په راتګ سره ناامني زیاته شوې او نوموړی اوس هم د وسلوالو ډلو ملاتړ کوي. تمه دا وه چې حکمتیار صاحب به د ځوانۍ د وخت له خام فکر وتلی وي او اوس به د یو واحد افغانستان لپاره کار کوي، خو له راتګ سره یې په افغانستان کې خیلونه را پیدا کړل، ناامنۍ ډېرې شوې او ویل کېږي چې په افغانستان کې اوس هم د ځینو جنګي ډلو ملاتړ کوي. د ننګرهار ولایتي شورا رئیس چې په دغه خبرې ناسته کې برخه لرله وویل حکمتیار دی د ملي وحدت حکومت په تړاو ناسمې څرګندونې نه کوي. دی وایي حکمتیار اوس په ټولنه کې خپل اعتبار له لاسه ورکړی. تمه دا وه چې د حکمتیار صاحب په راتګ سره به افغانستان ته سوله راشي، نه یوازې چې سوله راغله بلکې ناامني نور هم زیاته شوله. نو حکمتیار صاحب نه زموږ پوښتنه دا دی چې ته سولې ته راغلی که دلته لانجو زیاتولو ته راغلی؟ که چیرته سولې ته نه راغلی، جنگ ته راغلی، لانجې جوړې، بسم الله راځه. او دا هغه وخت نه دی چې هغه پخوانی وخت دی، نه دی تو اوس هغه حالات کې نه چې په حکومت باندې نیوکې وکړي او ستا په خلو به څوک باندې راوځي او تو هغه افغاني زاړه ناچل لوټې نه چلیږي نن سبا دلته. نو دا ستا د وس نه بهر خبره ده چې په ملي مسایلو باندې وغږیږي. دا په داسې حال کې ده چې ظاهر قدیر ته د وړاندې د ملي یووالي پر حکومت هم کلکې نیوکې کړې وې او نړیواله ټولنه یې هم د وسلوالو ډلو پر ملاتړ تورنه کړې وه.